ولسمشر غني کله ټکنالوژۍ سره ځان بلد نه کړو له څلورم صنعتي انقلاب څخه به هم محروم شو. سلام، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ته. ولسمشر غني د ډیجیټلي حکومتولۍ ګټو په اړه د خپل درسونو په لړ کې ویلي. ډیجیټلي کېدل د هیواد د چټک، ارزان او ضروري پرمختګ یوازینۍ لاره ده او په وینا یې افغانان باید ځانونه د مصنوعي ځیرکتیا په ګډون د دې برخې له ټولو نوښتونو سره بلد کړي. ولسمشر غني وویل که په ډیجیټلي برخه کې بشري پانګه را جوړه شي، د زده کړو او ښوونې دودیز سیستم ته هم چې ډیر ګران او کله کله لاسرسي بهر دی اړتیا نه پاتې کیږي، او هر جومات، هره حجره یا بل ځای چې ماشومان پکې راټولېدلی شي په ښوونځي اوړي او د هغه هیواد او نړۍ له ګوټ ګوټ څخه لایق ښوونکي له لرې واټنه لوست ورکولی شي. ښاغلي غني د دې مرکې په پای کې د معاصر افغانستان د جوړېدو 300مې کلیزې ته چې په 2040 کال کې را رسیږي اشاره وکړه، او له هغه هیوادوالو یې غوښتل چې ورته چمتووالی له نوې ټکنالوژۍ سره چې څلورم صنعتي انقلاب یې بولي ونیسي. لومړی صنعتي انقلاب نه محروم و، دویم نه او دریم نه هم محروم و. که غواړئ چې د 200 کالو جبیره وکړو، باید څلورم صنعتي انقلاب باندې پانګونه وکړو، ورباندې پوه شو او خپل خبر او د لوی خدای جل جلاله رضا لپاره استعمال کړو. معنا یې دا ده چې وخت نه ضایع کړو او لومړیتوبونه باید واضح وي چې یو هوسا، ژوندي، خپلواک، متحد او افغانستان ولرو. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا هم په الله